داستا خبرې د چا نه دی خوخي دا ملغلرې د چا نه دی خوخي موږ لا شنو ست پرې نه خو دو غني سندرې د چا نه خوخي السلام علیکم ګرانو کتونکو زو استاد کوربا مراد علی کاټلنګ د فرواز ټی وی لخوا تاسو په خدمت کې حاضر یم مینوالو نن موږ سره پسند کې ناس وسیو رحمان سیلاب صاحب دوی زموږ سره په پروګرام کې شریک دي دوی سره به د ژوند په اکله خبرې کوو د دوی او د دوی خواږه خواږه کلامونه تاسو سره شریکو سیلاب صاحب پروګرام کې تاهر کلی وام ستړي مشي ډیره مهرباني مراد صاحب چې تاسو موږ دلته پروګرام کې راتلو مقرر کړه او ناظرین سواوري تاسو ډیره مننه کوم جی خدا مینوالو سره به سره شریک کړم بی جی یو غزل به وایم مینوالو ته ارشاد کله خواږه کله دردونه اخلم د هر میاش بیل بیل خوندونه اخلم کله خواږه کله دردونه اخلم د هر میاش بیل بیل خوندونه اخلم د مینې ډک یار جنوري کې وینم هم یې بیا داسې پروري کې وینم ټولې مزې یخې یخنې کې وینم زه د یار د زړه رازونه اخلم د هر میاش بیل بیل خوندونه اخلم کله خواږه کله دردونه اخلم د هر میاش بیل بیل خوندونه اخلم په مارچ اپریل کې بهارونو کې وی یار مې همیش د زړه موجونو کې وی خخ کولی ګرځي په سورونو کې وی زه د سورکو شونډو سرونه اخلم د هر میاش بیل بیل خوندونه اخلم په مئی جون کې بندوبست نه کیږي په جولای او په اگست نه کیږي سخت ګرمۍ کې زما وس نه کیږي سخت ګرمۍ کې تلاسونه اخلم د هر میاش بیل بیل خوندونه اخلم نو یار می پرور او ستمبر کی خوشی ور سره لک ډیر اکتوبر کی خوشی سلک ډیر کار می نوامبر کی اوشی په دسمبر کی ز سیلاب یار نه ګلون اخلم د هر میاش بیل بیل خوندونه اخلم دا یو زل بیا وای یار می پرور او ستمبر کی خوشی ور سره لک ډیر اکتوبر کی خوشی سلک ډیر کار می نوامبر کی اوشی په دسمبر کی ز سیلاب یار نه ګلون اخلم د هر میاش بیل بیل خوندونه اخلم کله خواږه کله دردونه اخلم د هر میاش بیل بیل خوندونه اخلم مننه ډیر کول ډیر مزیدار مینوالو یقینا چې د پروګرام نه تاسو خوندونه او مزه غستی اوس ورګه خپل قربا مراد علی کاټلنګ اجازه تر بل پروګرام پورې خا دا وباد اوسه الله فامان